دا اسلام نن پختو غیرت او مینی محبت نا ڈکا سیما خیبر پختونخوا پا پاکستان کی دا اسلام دا غلبے نور بهم د دې سیمې نه راخیږي دا ټولې قافلې دا ازاخیل په طرف ځي ملګرو اجتماع د جماعت اسلامي دا ټولې قافلې دا ازاخیل په طرف ځي ملګرو اجتماع د جماعت اسلامي ملګرو اجتماع د جماعت اسلامي دا ټولې قافلې دې په طرف تبي خبر یو جوش ولولا د پزل مو کې د خیبر رازی با پختانا د پختون خاد لروبر پا کال 2016 دو اشتم د اکتوبر کبھی بے جناب سراج الحق سے مشعری ملگرو اجتماع دا جماعت اسلامی دا ٹولی کا پلے دا ازاخیل پتر افزی ملگرو اجتماع دا جماعت اسلامی ملگرو اجتماع دا جماعت اسلامی زمون سر دعوت دی دا قرآن او سنت زمونگ سیاست دی دا اصول و سیاست پیغام دی رسارات دا محبت و اخوت زمونگ قیادت دی او بے داغ قیادت لوٹ مار او کرپشن بد وطن ختموی ملگرو اجتماع دا جماعت اسلامی دا ڈولے کا پلے دا ازاخیل پتر افزی ملگرو اجتماع دا جماعت اسلامی ملگرو اجتماع دا جماعت اسلامی رابلو منگا خلق پداوت دی اللہ دزمک دا اللہ دا مخلوق دا اللہ بل حکم دل تنشت مگر حکم دا اللہ زمونگا مشل اغابی چی پورا وی پتکوا جناب سراج الحق سے منور دکا قاضی ملگرو اجتماع دا جماعت اسلامی دا ٹولی کا پلے دا ازاخیل پتر افزی ملگرو اجتماع دا جماعت اسلامی ملگرو اجتماع دا جماعت اسلامی کا سواد دی کبو نیر دی کدیرو نا کشنگ لدا چترال او کوہستان کا بٹ گرام کا ہزار دا مردان کا سوابی کا ملاکن کا چار سددا ہنگو بنو کو ہٹان تر غر کا نوش ردا سرا دا قبائی لورا خورا پورا سبدا کرگ ڈی آئی خان پٹا باد دکا لکی جماعت اسلامی تیرے نار گر دینے سارے قافلے جی ازاخیل جل دینے جماعت اسلامی تیرے نال ٹر دینے جماعت اسلامی تیرے نال ٹر دینے راوتے دے میدان تمر دے حق مرد میدان امیر محترم سراج الحقڑی دا اعلان وطن نلری کی گی بداخلا حکمرانان اسلامی پاکستان ببی خوشحال پاکستان حقیقی تبدیلی بپو وطن کی راولی ملگرو اجتماع دا جماعت اسلامی دا ٹولے کا پلے دا ازاخیل پتر افزی ملگرو اجتماع دا جماعت اسلامی ملگرو اجتماع دا جماعت اسلامی ملگرو اجتماع دا جماعت اسلامی ملگرو اجتماع دا جماعت اسلامی